روغ جوړ او خوشاله جی دا وخت موجود دی لوور دیر علاقه میدان یو وړو کې شنکلې د اشروګي اغه کې موجود یو علاقه میدان کم چی یو خپل تاریخ لري کم چی یو ډیر زیات قابلیت خلق زیګولې دی کاغه د سیاست میدان دی کاغه د سپورتس میدان دی کاغه هیلت سایډ دی او کاغه د زندګۍ بل شوبه ده په هر یو فیډ کې علاقه میدان یو ډیر زیات قابلیت خلق زیګولې دی نن جی اشروګي کلی کې موجود یو دلته یو ځوان یو معشوم هغه په بوټ کې په 1023 نمبر سره سیکنډ پوزیشن اغستر کم چې د دې علاقې د پاره د فخر خبره ده د ویاړ خبره ده د خوشحالي خبره ده نو غواړو چې دغه د فخر د ویاړ او د خوشحالي خبر ستاسو شریکو د هغه معشوم د پلار سره او د هغه د ټیچر سره او د هغه سره په خپل باندې خبرې کوو چې کم قسم حالاتو کې هغه دغه اچیومنټ وکړو نو راځي موږ جی دا وخت موږ سره هغه ځوان موجود دی چا چې په مردان بوټ کې سیکنډ پوزیشن اغستې دی د هغه سره خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډیر مهرباني چې تاسو دلته راته کوکو تاسو ډیر شکریا ادا کوم د ټولو نوړاندې په خپل تعارف وکي زمونږ کتونکو سره زما نوم عنایت الله دی او زما د پلار نوم خیر محمد دی زه د اشروګي کلی سره تعلق لرم د میدان ضلع دیر میدان اوسیدونکی په کوم سکول یا کوم کالج کې سبق وایو ما د توپیل شهید آرمی کالج مردان چې کوم کالج و ما راغی سبق وایو بای صحیح او د بوټ کې خپل پوزیشن اغسته کم سر ډیټیل لیسونه مار سم اغسته دغه به شیر کوي زمونږ د کتونکو سره ما د مردان بوټ کې سیکنډ پوزیشن او 1023 نمبر یې وی صحیح او فرست پوزیشن والا سو مارکس سو فرست پوزیشن والا 1027 نمبر یې وی لکه 4 نمبر وبان او 4 نمبر هغه زمانه مخ صحیح بل میټرک کې تاسو سو مارکس 1000 میټرک کې زما 1065 نمبر یې وی او هغه پیډل بورډ نو فیڈرل بورڈ اوس پوزیشن موزیشن ناغي کې پوزیشن نو صحیح نو تاسو بس روټین او سونه پوری سټڈی بم کوله نارمل نارمل خو دغه و چې د شپې تقریبا دغه 2 بجو پورې به موږ سټډي کوله او بیا به چې سار د مون تر پاسې د نغې نه پس لکه کالج بو کالج نه بچ بیا رالو نو بیا به دغه ټیوشن او بیا رغې نه پس سټډي نو د غریزې علاقه کې داسې څه مشکل یا داسې څه اپورتونټیز تاسو ته و چې تاسو دوه غټ پوزیشن چې کوم د ټول علاقې د پاره د فخر خبره ده نارمل خو د غریزې علاقه کې ډیر مشکل دی لکه زه په خپل چومن زه په مردان کې اوسېدم او د هاستل کې اوسېدم ما د آرمی طرف سکالرشپ ملو شو په 2013 کې او دا وخت زه په مردان کې اوسېدم نو ما د اغه زینه دا کار دا شو نمبر مې راځي نو څه غوښتنه کوي د حکومت نه چې یاره دی یو غریزه علاقه ده او دلته داسې قابلان خلک اوسېږي چې هغوی ته د څه قسم کمې دی ستاسو په نظر کې چې څه اپورچونیټیز په کار دي او بالکل لکه زموږ د دیر ضلع دیر چې کومه علاقه ده دلته ډېر ټیلنټډ خلک شته خو مسله دا ده چې دلته لکه ادارې نشته او د هغې دپاره چې حکومت کار وکړي لکه دلته ښه ادارې جوړې کړي ښه سکولونه کالجونه نو انشاءالله زموږ دیر کومه ضلعه چې دا به ډېر مخکې لاړه شي په ایجوکیشن کې ډېره مننه او ډېر زیات هماره اسکول سے یہ عنایت اللہ نام طالب العلم سن 2013 میں فارغ ہو چکا ہے اس نے ایف ایس سی میں ام سال مردان بورڈ سے 1023 نمبرات حاصل کیے ہیں جو کہ بورڈ میں دوسری پوزیشن پر آیا ہے اس طرح کے دوسرے طلباء بھی ہمارے اسکول میں اس قسم کے ذہانت والے موجود ہیں لیکن افسوس اس بات کی ہے کہ یہاں وہ سہولیات نہیں ہے جو ایک طالب علم کے لیے درکار ہے لہذا ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ضروری سہولیات مہیا کرے امید ہے کہ عنایت اللہ کی طرح دوسرے بے شمار طلبہ یہاں ظہور پائیں گے اور علاقے اور اس بلکہ سارے ملک کے لیے مفید ثابت ہوں گے زمنگ دا اشروگی اسکول طالب العلم چداغ نم عنایت اللہ دے آغا پا مردان بورڈ کی دویم پوزیشن حاصل کلے دے زا آغوی تا او دا آغوی والدین تا مبارکی ویما او دا زمنگ دا پارا زمنگ دا دی علاقے دا پارا زمنگ دا اسکول دا پارا دا دیر دا پخر خبر دا چی پا دی غریب خاور کی دی غریب آخل کو دا سی معیار بانی تعلیم حاصل زا دا حکومت وقت نه دا اپیل کوم چې کچری مونږ ته د علاقو کې داسې سہولیات تعلیمی مونږ ته مهیا کی نو زمونږ صدقه شان د کې د دین نور زیات هم تعلیم په قابلیت خلک شته چې اغوی دا نمبر واخلی او د پاکستان نوم روخانه کی دا وخت چې کوم عنایت الله کوم چې مردان بوټ کې سیکنډ پوزیشن اغسته او دا غوی والد سه مونږ سره موجود ده دا غوی نه مت پوسټ کو چې اغه تا سم مشکلات د دی په ایجوکیشن حاصلولو کې او دوی سره کار کوي السلام علیکم وعلیکم السلام د ټول نول خو خپل تعارف وکي زمانو خیر محمد دی دا شروع غي اوسې درګیم د لویر دیر
علاقه میدان او سکار کوي تاسو سکار روزګار سکول کې یو غریب کسې مله سکول کلاس پورې ما نو کاری ما صحیح ده نو په دغه چې تاسو کوم نو کاری دا یو وخت یو وړ نو کاری د نو په دې کې تاسو د دې د تعلیمي خراجات په تاسو باندې سبو جن پرې باسو نو پرې باسو خو لکه دې سره خو دا پس سکالرشپ هم تلو او زما خپل وس خو دې نه کېدو خو الک بتا وجه دغه کېدو شو بیا وجه دام کېدو شو چې د دلته کې امتحان ورکړو د دې اشروګي میډل سکول لا او استادانو اول خدای الله وجه بیا د دې هغه برکت او وجه واچ هغه دې کې اغي نمبر کې هم دا اول نمبر راغې و کسانو دا پکې اول نمبر و هغه ته پاغه وجه باندې د کالج ته ولېګو او په دغه کالج کې داخل کو نو دلته چې کوم مونږ وګورو یو غرایزه علاقه دا کېتی باړي نور شي عام ماشومان نو هغه سبق مې دغه سره سره نور کارونه مکه نو دې تاسو څنګه داسې ماحول پروواید کړو چې داسې نن د ټوله علاقې نوم روښانه کو سانو چې دا او د دې استادانو برکاتو چې د بده کارونه کوم کول لیکن خپل سبق به مال توایو نو دا الله پزلو صحیح نور سګنې لکه دا یو څنګه چې مالیو غریزه علاقه د دوه سہولیات نه نو سغختنه کوي د حکومت د چې سق قسم سہولیات دی زمونږ د خاوري ته پروواید کی مهیا کی چاغوي د دې ځای شکم ماشومان دیغه مخ پوړان دی لاړ شي منګ د حکومت نه خصوصي د مطالبه را چې دلته کې اداري چې کمیدي استادان ډیر قابلیت دي خو اداري او سہولیات نشته سکولونه په ملونو ملونو باندې علاقان مزل کی ټول ورځ هغه مزل وکي او کور ته راغله او د کور نه تل سکول تر مزل په دغه وجه باندې زمنګ ارس ډیر پاتې دي نور شي د علاقې کم ماشومان دي کم ځوانان دي اغه ته بس پیغام ورکول غواړي ته دا پیغام ورکول غواړم چې چری داسې د خپل کار سره سره د سکول مهنت وکي نو هغه هم دغه مقام ته ورسي زمنګ دی سکول یو زور شاګر چې زمنګو انیت الله هغه په مردان بورډ کې دویم پوزیشن اغیستې ده دا ماشوم چې زه کله دی سکول ترالم نو دا پاغه ټیم کې په شپږم جماعت کې وو دی ماشوم چې وو د ټولو ماشومان دغه شانتي جوړې دی شي خو د به زه سو صفات ویم چې دا به په کلاس کې ډیر زیات په توجه سره کېناستو او دا چې دی د کور کب کار چې بده ته حواله شونه هغه به هم په ښه طریقه سره کاوه که نورم د دې علاقې څومره ماشومان دي د دوه صفات خپل کې نو هغه هم د قشنتې په مستقبل کې ښه کامیابی حاصل کړي او د دې علاقې او د دې سکولونو نمونه به روښانه کړي د دې سکول یو طالب علم زمنګ زوړ شاګرد عنایت الله د مردان بورډ نه سیکنډ پوزیشن اغسته دي زمنګ په دې علاقې کې ماشاءالله ښه ټیلنټ شته دي ښه قابلان خلق پکې شته دي خو د بد قسمتۍ نه سہولیات نشته دی زمنګ دا سکول وس پورن هاي کول پکار دی دا میډل سکول دی چې زمنګ د پاره دی دا بندوبست وکي چې زمنګ کمرې په الحال په میډل هم کمی دی او چې د میډل د پاره پوره شي او بیا د هاي د پاره هم نور کمرې ورکړې شي او استادان او سټاف هم برابر کړې شي او چې زمنګ دا کم دغه شان عنایت الله په شان نور طلبه زمنګ پیدا شي او زمنګ د علاقې ته وده ورکړی شي او زمنګ د علاقه کامیاب